Hmm? Tu as employees table thousand. ये क्या हम employee selected record क्या हम employee जगह से उनको पेश इसमें option नहीं दिया होना खरा तो जरा आशा मसबा कम ना print कर दे सर the payroll record सही शो है पता सर उस पर के ब्याह से थी all employee list print को स्टूल employees नहीं रहा ये list print को इसमें employees मुझे सारे organization के ये list हम मंगता print ठीक था जब वजह देखी मुझे सारा दो यो form fruit को FRM all employees list ठीक था all project list और project wise दार project list पूरा report ही वगैरह जो बजे बच्चों सुनो मजबूत राजी ने मुताबिक पे को हाँ अरे सर मुझे सर employees list ठीक था खुदा मुझे को दाम परसेंट स्क्रीन बाने दिल तरह print पे खराइना बाद ब्राइजल दे भयो रिपोर्ट एड को rpt अंडरस्कोर सरे ऑल एम्प्लॉइज लिस्ट ठीक था तो इलेजल दे निश्ता बड़ा टेबल ना में बेरा वाली गोरा दा बस नेम फ्रो को मा कांटेक्ट नंबर ईमेल C9C ठीक था डिजिग्नेशन में राशि वेब एड्रेस राशि ठीक था द सैलरी राशि सैलरी अलबत्ता दी दगना मख के पकारवा एड्रेस ना सैलरी रावाले बे बस एड्रेस रावाले और नेक्स्ट पे को फिनिश पे को ठीक था दा मूल दा मुसरो द एम्प्लॉय और कार्ड राशि दा टूल सेलेक्ट किया ठीक था दिन एड्रेस ने खत्म किया मुसर दा सेट किया बल दे पेज सेटिंग दा वरा शुदा पेज दा सेटिंग बम बदल के पेज सेटअप नहीं पेज सेटअप मुड़ा शुदा मुको ए3 साइज से डाले गट शी विनी सोना साइज के राव दा एड्रेस पर आओ एड्रेस बता डेर गटी kana सब बदले के एड्रेस सोम रहे दी वजह में दा गट को बाकी दा सैलरी शो दा डिजिग्नेशन शी ऐसी नहीं ऐसी शो सिंगल سشي سپیډر رومټیک دنه نه بالته حوالته پرتی دی سره دا فل نیم شو بلکې دلته امپلوي ولیکو دا کانټیکټ نمبر راشي دا ډیزیګنیشن منتلی سي ایڈریس باندې نور خو صحیح دی هم ختم شي بځې کې خو نور سیم سنشت ټول راواله لګي اور بره کې د ریپورت کې او دلته به راوالو دي ځکه دا ور اخته د ګل د برولي کوسم رائټ کلیک کا سیشن ایکسپورت د دې تراشه دا کلر چینج کولی شي خو دا موږ راو ټیکس سبجیکټ راو د امپلایز لیست all employees both will list report का ना और इस शो पेज ना फिनिश enough empty ना
سړک دی راولي دا ریپورټ دی آر پی ټي آر امپلویز دلته راشي خپل فارم دا امپلوی لیست الریډي موږ اډ کړو دا راشي دی له به کوم ځای نه راواخلو هغه دغه نه کاپي راواله دی ځای کې لکه پیسټ ٹھیک ده ښه دلته به اوس موږ څه راوالو ټول امپلویز رالو که نه نو دلته به موږ آر پی ټي all employees list rpt is equal to new take the rpt dot refresh crv dot report source is equal to rpt take the all employees دی کارو کې چې دا به لوډ شو موږ دا ټول امپلای شو نه بعد بیا راځو موږ څه کوو ځکه موږ پروجیکټ ریپورټس نو آل پروجیکټس راخلو سنټر سکرین کوم آل پروجیکټس دا موږ ایډ کړو نه بعد دا به اوکې نه بعد به راشو دلته دې ته به راشو view ته به راشو او پروجیکټ لیست نیکسټ موږ سره دلته کې اوس ورا پروجیکټ ټایټل موږ شو کو دا ډونر به شو کو स्टार्ट डेट is the end date is the कलम रजिस्टर्ड कړی دی ٹھیک تا بجٹ اماونٹ is the that is status اورګه status لري ستو راځو کیپټل اماونٹ سم راغی پروجیکټ اماونٹ سم راغی او باقی د status سره بس ډسکرپشن پرې دی دونه ډیټیل باندې کوو به راولي سو په دغه ځای کې اوس په مدره دغه مونږ اټو دا پیج ٹھیک تا پیج سیټ اپ ته ولر شي ډیزاین کې پیج سیټ اپ ته دا ورشي او کې ولسور کې دا وته سیټ کې project status show project amount capital amount budget amount हर G date show نامو سره بلکې دا تل لرکو شې دی ځکه دا راشي خام دا نور پکې نه راځي هم پکې راشي دی ځکه نو start and date مثلا تر بیا پروجیکټ ګوري ټیک ده قسم د دنیا انفارمیشن دی اخرت پکې هم نشته ٹھیک ده دا کني دا ورډ خلک استعمالي خو په دې وطن نه لګي سلیکټ کول د موږ کو او ختم کول سټیټس پروجیکټ سټیټس سره پروجیکټ اماونټ سونه دی پدې کې ارګنایزیشن سونه غشته او ټوټل سونه ٹھیک ده دا موږ سره رجسټریشن لري کله شي ډونر او پروجیکټ ټایټل سره دې کې ډاټ واچو ما تیز کې واپس تیز کې دا ولې برکو دا ها دې وته څه ختم کوم دا ټول ریکارډ سلیکټ کړه بر راولې چې یو ټیکسټ پروجیکټ پر راولو projects list څنګه بیکګراوند
بیکګراوند یې لاندین دی چې خدای کې دلته نه اچو مختلف هم جوړو لګا لګا لخکاري ټیک ته لګا ما ته وګوره ټیک شو مې لګا لګا لګم شي څنګه چې ټول یو شانتي دي اوس داسې